بسم الله الرحمن الرحيم پیمداد دمند اللہ تعالی چعام مہربان ذات دے خاص رحم والا دے شروع کو طاسیم تلك آیات الكتاب المبین اللہ تعالی خطوئی گی پا مراد دے باندے دا آیتنا دا کتاب دی چ وضاحت کون کے دے دا حق و دا باطل نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون بيانو من قطابا لبازي ده خبر ده موسى عليه السلام وده فرعون نقر اشتيا ده تسلي ده بار ده قوم چه ايمان روي إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين يقينا فرعون ويكل وكملك او جو کړي وو سیدونکې دا غیر ډېر ډلې کمزوري کولې یو ډله دا وینه حلاله ولې زامن دا وی او به حیا کولې زنانه دا وی یقینا دیو د فساد کوونکو نه ونريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض ونجعلهم ائمه ونجعلهم الوارثين او موږ غوښتل چې احسان وکړو په هغه کسانو باندې چې کمزور کړي شو په ملک کې او جوړ کړو موږ دوی لپاره مشران د دین او جوړ کړو دوی لپاره وارثان د ځمکې ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون او چې طاقت ورکړو دوی لپاره په ملک کې او اوخایو فرعون او هامان او لخکرو د هغوی ته د طرفه د بني اسرائیلو نه هغه شی چې دوی ترېنه یره کوله وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين او خودنا وکړه موږ مور د موسی علیه السلام ته چې پی ورکوا دلره پس هر کله چې ویریږي په د باندې نو واچو دلره په دریاب کې او مېریږي د دد مړ کېدلونه او مخفه کېږي د دد په جدای باندې یقینا موږ واپس راګرځو دلره تا ته او جوړو دلره د پیغمبرانو فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين پس روچت کو دلارا کورا نید فرعون عاقبت دا چشی دویلر دشمن او غم یقینا فرعون او هامان او لخکر دا غدوان ودوی خطاکار وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون او اوه الخزد فرعون يا خوالي دستر زما او استاده موجنه دلرا كي ديشي چه نفر اقل منتا يا بيوني سود زوی پا زيبان دي او دوی نپوهدن وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين او سبال شو زلد نور د موسى عليه السلام وزگار د هر سنا سوا د فکر د خپل بچینا یقینا نزدی و چه حال دا غخ کار کرده و کچری مضبوط والے نوی راوست منگا زلد دا غیبان دید پارد دی چشی دی ایمان والاو وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون او وی وی الخور دا غطا لالا شور پسی نکتل ها غیدتا دا لرنا او دوی نپوی دا وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون او من اکڑو من قدبان دی پیور کون کی
مخکې د دینا نو ویل خور دد آیو خایم تاسو ته یو کور والا چې پالنه بکوي دد ستاسو فائدې لپاره او دوی به دد خیر خواهي. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. لواقص کو منگا دلر مور دا تا دا پار دا دی چی یخی شستر گی داغی او نخف کیگی او دی دا پار چی یقین اکڑی چی یقین الوعد دا اللہ رشتیا دا او لیکن دیر دا دی خلقنا نکویگی. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. او هر کلا چور سید موسی علیہ السلام زانه خپل تاو برابر شو ورکو موږ ته تفرق د حق او د باطل او پوی د دین او د غشان بدلو ورکو موږ خیسته عمل کوونکو ته. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. او داخل شلو دا موسى عليه السلام خارتا وقت غفلت دوسيدون كداغي كي نوې مندل دا پاغي کې دوه سړي چې جنگ یې کول دا یو د قبیلې د موسی علیه السلام نو او دا بل د ډلې د دشمن د دنو. پس مبدو مختلو د دنو هغه سړي چې د قبیلې د دنو په مقابله د هغه سړي کې چې د دشمن د دنو نو په مکوه نو د لره موسی علیه السلام ختمې کړو ژوند دا ویل موسی علیه السلام دا د عمل د شیطان نه دی یقینا د دشمن گمراه کوونکي ښکار دی. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. وقال يا رب زما يقينا ما ظلم كده ده فزان خپل باندې نو بخنه وکړه ماتا نو بخنه وکړه غتا يقينا الله تعالى بخنه کوونکی رحم کوونکی ده. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. والد يا رب زما بوجد انعامك ولستا بما باندي بس هيچر بلشمز مددگار د مجرمانو. فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين. پس سبا کو موسی علیہ السلام پخار کی یرکون کے انتظار کون مناسا پا وکس چی مدد ددن غختر اوپرون رز چغی وحل دتا ویلدت موسی علیہ السلام یقینا تخام خاصر کشخ کاری. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. پس هر کله چې قصد وکړو موسی علیه السلام چې راونی سی هغه کس چې هغه دشمن دې دواړو دی ویل هغه اے موسی ته غواړي چې ما قتل کړي لکه چې تا قتل کړو یو تن پرون ورځ نه غواړي ته مگر چې شی ته زورور زور ښکار کوونکی په دې ملک کې او نه غواړي دا چې شی ته د اصلاح کوونکو نه. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. او راغه یو نارینه د لری طرف ته خار نه چرا منډه والی وی ویل اے موسی یقینا مشران د مصر جرګه کې ستا په باره کې چې قتل وکړي او اوزه یقینا زتاله د خیر خواهانو نه. فخرج منها خائفا
خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين نقوت موسى عليه السلام دا غزينا يركون كي انكزار كولو او ويل اي رب زما بچك ما لرا دا قوم ظالماننا ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل او هر کلا چې مخې کړو طرف د مدینه علاقې ته وویل د امید دی چې رب زما به روان کړي ما لره په برابره لار د مدین باندې ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير او هر کلا چې ورسېدو موسی علیه السلام ابو کوهید مدین ته وموندل دوی د هغې پخوا کې یوه ډله د خلکونه اوبه کول یې خپل څاروي او وی موندلې د هغوی نه بېرته دوه زنانه چې منع کول یې څاروي خپل د اوبو نه وویل څه کار دی ستاسو دوی ورته وویل اوبه کول نه کوو مونږه تر هغه پورې چې واپس لاړ شي د شپونکي او پلار زمونږ بوډا دی او زوړ دی فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير نؤبيك من ذي دوان زنان ولرا الساروي داوي بيا پدر شو سوري تا نوي ويل اي رب زما يقينا زهاغ ستا چه تيرا لگي ما تدخوراك نمحتاجي فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين فسراغ لتتاغ يوزن على دعوت وعلنا پیاده راتنه په ډیره حیا باندې وویل هغې یقینا زما پلار رابلي تا لره د دې دپاره چې بدله درکړي تا ته بدله د هغې چې تا اوبه کول کړي دي زموږ دپاره پس هر کله چې راغې موسی علیه السلام هغه ته او بیان یې کړو په هغه باندې حالت پوره وویل ورته هغه مه یېرېږه نجات دې وموندلو د قوم ظالمانو نه قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين ويل يمي زنانا داغ دوالنا إقلار زما بمزدوري سروني سدلرا يقينا غرد آغا چانا چه تي بمزدوري سروني سيدا طاقتور أمانت دار دي قال إني أريد أن أنكحك إحدى بنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين ویل هغه یقینا زه غواړم چې په نکاح سره درکړم تا ته یوه د دې دوه لوڼونه په دې شرط چې اخلي به زمانه بدله د کار کوله اته کاله بس که تا پوره کړه لس کاله نو ستا د طرف نه به وي احسان او نه غواړم چې ډېر کړاو کېدم په تا باندې زر ده اوبه مومې ما لرا که چرې وغواړي الله تعالی د نیکانو نه قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل ويل موسى عليه السلام دا فیصله دا پمین زما او پمین ستا کې هر یو د دوانو دی ټونا چې پوره کړو ما نو نشته زیاتې کول پما باندې او الله تعالی پاغه خبرو چې موږ وایو دی موارد فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كسوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون
پس هر کله چې پوره کړ موسی علیه السلام نیټه د لسو کالو او روانه کړ کورنۍ خپل اولی دلو دوه طرف ته تور نه اور لره وی وی لا کور والا او ته حساب شي یقینا مالی دل دې اور کې دې شي چې راولم تاسو ته دا غینه خبر دلاري یا اس کروټه د اور نه دې د پاره چې تاسو پیتاو د شي فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين بس هر کلا چراغ ورته موسی علیہ السلام आवाज ورکړې شو د غاړې د کندې خي طرف نه پزمک برکتی کې د ونی د طرف نه چې اے موسی یقینا ز الله یم رب العالمین وان القی عصاک فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين او ورزوا هم ساخ پلا پس هر کلا چې هغه کولی دلا چې زرزر خوځې دلا گویا کدا یو نری مار دی او ګرځېدو شاکون کې او شاته نه قتل او ویل مونږه موسی مخامخ شا او مې یریګا یقینا تد امن والاو نه اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين ورننه باس لاس خپل پګریوان خپل کې روزي بس بین بغیر د څه نقصان نه او جخت کړه ځان ته مټي خپلې د وجد هيبت نه پس دا دوی یقیني دلیل مې دي استاد طرفا دربستانه فرعون ته مشرانو د قوم دا وتا یقینا دوی وو قوم نافرمان قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وإلها اي رب زما يقينا ما وجل يدي دوين يوطن نو يريغم چه دوين ما لرا قتل كلي وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون اورور زما هارون علیہ السلام غډیر صفاده زمانه په شب کې پسولېګا غزما سره امدادي چې تصدیق کوي زما یقینا زه ریګم چې دوی به ما ته دروج قال سنشد عضدك باخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون اليكما باياتنا انتما ومن اتبعكما الغالبون ویل اللہ تعالی زردا چکلک بکړم مټیستا پرورستا سره او در بکړم تاسو دوانو لره روح غلبا نو رسیدل بنشي کوله تاسو دوانو ته لاړ شي په معجزات زما سره تاسو دوانه او هغه څوک چې تاسو تابعدار دي تاسو زورور یې فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين پس هر کلا چې راغی دوی ته موسی علیه السلام په معجزاتو زمونږه اخکارخ کار سره ویل دوی نه دی دا مگر جادو دی د ځان نه جوړ کړی شوی او نه دی اوریدلی مونږه دا په مشرانو زمونږه زړو کې وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عندي ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون اول موسى عليه السلام رب زما خپو هدي پاغچا چراوړي هدايت ته طرف داغنه او پاغچا چوي اغلر انجام غورا د کور رستني يقينا نشي بچکې دلې ظالمان وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين
او ویل فرعون اے مشران د قوم نپی جنم زستا سو د پاره هیڅ حقدار د بندګي او د طاعت سوا زمانہ پس بلکړه اور زما د پاره اے حمانا په خټو باندې پس جوړ کړه مان را بنگلا کی دیشی چې برو خې جم په الٰه د موسی پسې او یقینا ز ګمان کوم په د باندې د دروغ جنونه واستكبر هو وجنوده في الارض بغير الحق وظنوا انهم الينا لا يرجعون او لویو کړد او لخرو د پمل کې بغیر د حقنا او ګمانو کړو دوی چې یقینا دوی به مونته نشي راګرځیدل فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين نوني ومونغ دلرا ولخكر دلرا نقدار كل مونغ دويلر بدرياب كي نوغو راج سرنگ شو انجام د ظالمان وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون او اوبر زول بند دوی لرا پیشوایان چې بلنه کوي اور ته او پورز د قیامت باندې دوی مدد نشي کېده واتبعناهم فی هذه الدنيا لعنه ويوم القيامه هم من المقبوحين او راولې ګل موږ په دوی پسې په دې دنیا کې لعنت او پورز د قیامت په دوی د بدویلې شو نوي ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون او یقینا ورکړو مونږ موسی علیه السلام ته کتاب ورستو دا غنا چې هلاک کړل مونږ پیړی مخکنی د پاره د کوه د ژوندو خلکو لره او د پاره د هدایت او د رحمت د دې د پاره چې دوی نصیحت وایي وما كنت بجانب الغربي اذ قضينا الى موسى الامر وما كنت من الشاهدين او نو ته اے نبی صلی الله علیه وسلم په طرف مغربي کې کله چې حواله کړو موږ موسی علیه السلام ته کار د پیغمبري او نو ته د حاضر ناظر نه ولكننا انشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في اهل مدين تتلو عليهم اياتنا ولكننا كنا مرسلين او لیکن موږ پیدا کړې پیړین دوغد تیر شل پاوی باندې عمرونه او نو ته اے نبی صلی الله علیه وسلم سیدون کې په مدین والاو کې چلو ستله تا پاوی باندې ایت نزمنګ او لیکن یو موږ را لیدون کې وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون او نو ته اے نبی صلی الله علیه وسلم په طرف ته تور غر کې کله چې आवाज ورکړو موږ موسی علیه السلام ته د پاره د کتاب او لیکن اولی ګل موږ ته رحمت استاد رب د طرف نه د پاره د دې چې هر ورته هغه قوم ته چې نه دی راغلی دوی ته هیڅ سیر ورکون کې استاد مخ کې د پاره د دې چې دوی نصیحت قبول کړي ولولا ان تصيبهم مصيبه بما قدمت ايديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين او کچر نوې دا خبره چې ورسی دوی ته مصیبت په سبب دا عملونو چې مخکې لګیدل لا سونو د دوی نو وايي به رب زمونږه ولې تا نه را لګل مونږ ته رسول پس تابعداري وکړې وې مونږه د آیتونو ستا او وې به مونږ د مؤمنانو نه فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون
پس هر کلا چراغ دوی ته حق د طرفا د طرف زمنا وای ولی نشي ورکیدل د ته پشان داوی چې ورکړې شوې د موسی علی السلام ته آیا دوی کفر نه کړې پاره کتاب چې ورکړې شوې موسی علی السلام ته د دین مخکې ویل دوی دا دواړه جادوګر دي چې امداد یې کړې دی یو بل سره او دوی ویل چې موږ په هر یو باندې کفر کوونکی یو قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين تو آیا پس راولی تاسو یو کتاب د طرف د الله تعالی نه چې هغه ښه هدایت والا وي د دې دواړو نه تابعداري به وکړم زه کچره تاسو یې رښتونی فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين پس کچری دوی قبول نکړي خبرستا پس په هاشا چې یقینا تابعداری کوي دوی د خواهشات خپل او څوک ډیر بیلاره دی دا غچانا چې تابعوي د خواهش خپل بغیر د هدایت د طرف د الله تعالی نه یقینا الله تعالی توفیق نور کوي قوم ظالمانو ته ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون او یقینا یو بل پس په واسط بیان کړی د منګ دوی ته وینا د دې لپاره چې دوی نصیحت قبول کړي الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون هغه کسان چې ورکړی دی موږ دوی ته کتاب مخکې د قران نه دوی په دې باندې ایمان راوړي وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين او کله چې مستلې شپ دوی باندې دا قران وای دی ایمان راوړل دي موږ په دې باندې یقینا دا حق دی د طرفه د رب زموږ نه یقینا موږ وو د دین مخ مسلمانان أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون دغه کسان ورکولې بشي دوی ته ثواب د دوی دوه کرتا یې نه ډبل په دیو جو سره چې دوی صبر کړی دی او د فقوی په نیکی سره بدای لره او دا مال نه چې موږ دوی ته ورکړی دی خرج کړي په لار د الله تعالی کې وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ لَا نَبْتَغِي الْجَاهِلِينَ او هر کلا چې دوی واوري بے فائدې خبرې مخ اړوي دا غینه او دوی وای زمونږ د پاره زمونږ عملونه دي او ستاسو د پاره ستاسو عملونه دي سلام د جدایې دې پتا سو باندې نه لټو موږ ملګرتیا د جاهلانو إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين يقينا تنشر سولي مقصد تاغچا لرا چه طيف وخوي اي نبي صلى الله عليه وسلم او لیکن الله تعالى رسوي مقصد تاغچا لرا چه وي غالي او غخطو هده په هدایت مندونكو بانده وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون اوای دې کچره تابعداری وکړو موږ د هدایت ستاپ ملګرتیا کې او به تختولې شو موږ د ملک خپلنا آیا زین دې ورکړې موږ دوی ته په حرم کې چې امن والا دي راخ کلی کېږي هغه ته میوي غلې د هر قسم د پار د خوراک په طرف زمونږ نه او لیکن ډېر دې نه پوهیږي وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين او ډېر حالات کړي دي موږ کلی چې د حد نه تیر وتلی او په ژوند خپل کې پس دغه دي کورونه د دوی چې اوسېدل نه دي شوي په هغې کې وروستو د دوی نه مګر لږ وخت او و موږ اخري مالکان
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون او ندي رب ستا حلاكون كي دكلو تردي پوري چولي كي پميمز داري كي رسول چه بيانوي پا دوي بانده ايتون زمنگا او نيو منگا حلاكون كي دكلو مگر وسيدون كي داغي ظالمان دي وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون او هغه چې درکړل شوی دی تاسو ته سسیز نو لږه نفر د ژوند دنیاوی ده او ډول داغې دی او هغه چې د الله تعالی سره دی غوره دی او همیشه دی آیا پس د عقل نه کار نه اخلي أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين آیا پس هغه څوک چې وعده کړی د موږ د هغه سره وعده خایسته پس هغه به مخامخ کېدونکی د هغې وي په شان د هغه چا چې مزي ورکړی وي موږ مزي د ژوند دنیاوي بیا هغه په ورځ د قیامت به د حاضر کړی شوی نه وي په عذاب کې ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون أو فكم ورس جواز بورك ندويتا فسوائبا كم زيدي برخي والا زماها غاچتا سبي قمان قولوا قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون وبوایا کسان چې پوره شوه دې پاوی باندې حکم د عذاب اے رب زمونږه دا خلک دي چې گمراهي ترا بللې دي مونږه گمراهي ترا بللې دي مونږه دوی لرا لکه چې مونږه گمراو بیزاری مخې ته مونږه تا تا نو دوی مونږ لرا عبادت کوونکی وقيل دعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو انهم كانوا يهتدون او وګورئ لې شي دوی تارو بلې شریکان استاسو نو دوی به ورته आवाज ورکړي پس ور باندې کړی او هیڅ جواب دوی ته او دوی به وی عذاب لرا وایبا ارمان دې چې دوی په دې لې چې دا شریکان هیڅ مدد نشي کوله و یوم یناديهم فیقول ماذا اجبتم المرسلین او په کوم ورځ چې आवाज بده ورکړي دوی ته او به وایي سرنګ جواب ورکړي او تاسو رسولان وته فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون لپټ بشي په دوی باندې دلیلونه او خبرونه په دغه ورځ نو دوی باندې یو بل نه استپوس نشي کولای فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين پس هر چا غسوک دے چھ توبائی کڑے دے دے شرک نو ایمان راوڑے دے و عملے کڑے دے برابر دے سنت سرا نخام خواوی بہ آغا دے کامیاب خلقنا وربک یخلق ما یشاء ویختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون او رب ستا پیدائش کوي سچي غواړي پیدا کوي سچي غواړي او خپل خوخه کوي نشته له مخلوق لره هیڅ اختیار د خدای ته پاکي د الله تعالی لره او اوچت دی دا غنا چې دوی ورلا شریکان غني وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون او رب ستا په دې پاغه سوچ پټوي سینې د دوی واغا چې دوی ښکار کوي وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون او هغه الله تعالی دې نشته دې حقدار د بندګۍ سیوا ده غلا خاص غل راستاینه د الوهیت ده په دنیا او په آخرت کې او خاص غل اختیار دې او خاص غل تبا تاسو وګرځول شئ
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون وایا خبر را کړی کچری وګرځوی الله تعالی په تاسو باندې شپه همیشه تر ورځ د قیامت پورې سوک دی واکدار سیوا د الله تعالی نه چراولی تاسو لره رڼا د مر آیا پستا سناوري قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون وایا خبر را کړی کچری وګرځوی الله تعالی په تاسو باندې ورځ همیشه تر ورځ د قیامت پورې سوک دی واکدار سیوا د الله تعالی نه چراوړي تاسو ته شپه چې آرام وکوي پاره کې آیا پستا سونه ګوري ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون او د وجه رحمت د الله تعالی ګرځولې د تاسو لپاره شپه او ورځ دی د پاره چې آرام وکړي پشپکی او د پاره د دې چې لټوي فضل د الله تعالی په ورځ کې او د پاره د دې چې تاسو شکر وکړي ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون او په کوم ورځ چې आवाज بور کړی دوی ته نو وایي کوم ځای دی برخه والا زما هغه چې تاسو په ګمان کوله ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون أورو بباسو منغا دا هر أمتنا گواهی کونکے پسو بوایو منغا راولای دلیل استاسو پا شرک بانده نو دوی با پواشی چیرکلا حق دا الوهیت خاص دا اللہ تعالی ده او رب بشید دوینا آغا چی دوی کم دروغ جوڑول إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين يقينا قارون هو غاد قوم موسى عليه السلام نو زیاته وکړو په دوی باندې او ورکړلې موږ ته د خزانو نه په دومره قدر چې دا غي چابيان خامخا درنې به په یو ډله طاقت پر باندې کله چې وویل د قوم د لوی مکوا یقینا الله تعالی مين نه کوي د لوی کونکو سره وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين او اولټوا پاره کې چې درکړې دي تاته الله تعالی کور مستونه جنت او مې راو برخه خپل د دنیا نه احسان کوا ځکه چې الله تعالی احسان کړی دی تاته او ملټوا فساد پزمکه کې یقینا الله تعالی نه کوي مینا د فساد کوونکو سره قال انما اوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون ولا قارون يقينا راكلي شمي دي ما تدا دوجد علم و هنر زمانا چما سر دي آیا دين پوئيگي چه يقينا اللہ تعالى حلاق کرده دي مخ كده دنه ده پیڑونا آغا سوك چه دير کلکو ده دنه پا طاقت كي او ديرو پا دلکي او تقوس نكيگي ده گناهون ده دوی ده مجرمانونا فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لا
لذو حظ عظيم نروتن دې په قوم خپل باندې په ډول خپل کې ویلغه کسانو چې غختل دوی ژوند دنیوي هاي ارمان دې چې وی موږ لره په شان دا وی چې ورکړې شوی دې قارون ته یقینا دې خاوند د برخې لوی دې وقال الذين اوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون اول هغه کسانو چې ورکړې شوی هغه ته علم تعجب دې پتا سو باندې ثواب د الله تعالی غوړه دی هغه چا لره چې ایمان یې راوړی دی او عملي کړی دی برابر د سنت سره او نور کېږي دا خصلت مگر صبرناک دی فقصفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين نخاق من قدل راو كورن خزاني دد وزمكا كي پسنو دل رحيس بلا چه مدد اکڑه ودد سوا دا اللہ تعالینا او نو دید بدلا خستن کنا وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون او سبات ما هغه کسانو چې ارمان یې کړی و د حالت د پورون ویل یې عجیبه ده یقینا الله تعالی فراخوي روزي هغه چا لره چې وی غواړي د بندګانو خپلونه او تنګوي که چېرې احسان نه وی کړی الله تعالی په موږ باندې خامخا کړي به وي موږ لره عجیبه ده یقینا نشي بچ کېدلی کافران تلک الدار الاخره نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا والعاقبه للمتقين هغکور رستنه جنت خاص کوم هغه چاله را چې نغواړي دوی په دنیا کې او نورانه کول او انجام د خیر د پاره د متقینو دی من جاء بالحسنه فله خير منها ومن جاء بالسيئه فلا يجزى الذين عملوا السيئات الا ما كانوا يعملون چاچرات نوکلن په نیکي سره پس دل رغور حال دي دا غيد وجنا او چاچرات نوکلن په بدای سره نو بدلن شو ور کې دي هغه کسانو ته چې عملونه کړی دي ناکارا مگر دا عملونه چې دوی کول ان الذي فرض عليك القران لرادك الى معاد قل ربي اعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين یقینا هغه ذات چې فرض کړی دی په تا باندې رسول د قران خامخا واپس کوي به تعالی راځي د واپس ایتا ته وایا رب زما خپو دې پاغه شا باندې چې راته لکړي په هدایت سره او پاغه چا چې وی باغه په گمراهی ښکار کړي و ما كنت ترجو ان يلقى اليك الكتاب الا رحمه من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين او نو ته چې امید کو تا د دې خبرې چې در بکړې شي تا ته کتاب مگر در کړې دې موږ تا ته د وجد رحمت د رب ستانه پس مکی غهیس کله امدادی د کافرانو ولا يصدنك عن آیات الله بعد اذ انزلت الیک ودع الى ربك ولا تكونن من المشركين او واده نړوی دی تعالی را د آیتونو د الله تعالی نه ورستو دا غنا چې نازل کړي شوی دی تاته او بلنه کوره په خپل تا او مکه ګټو د مشرکانو د ډلې ولا تدع مع الله اله اخر لا اله الا هو كل شيء هالك الا وجهه له الحكم واليه ترجعون او را مدد شموایا سرد اللہ تعالی نبل چاہتا چی الہی گنی نشت مددگار مگر مغدی ہر سیز فنا کی گی مگر مختاغ خاص غلر اختیار دیا خاص غطبا پروگرز ولی شیطاسو